اما بعد صدق الله العظیم. ټول له مخکې خو د ټول معزز مشران مخامخ ما ته سپینګري مشران همزوري کشرانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خبرې مشران ناسي هغې به کوي، خو نن تاسو نه ډېر د یو فخر مقام دی چې د جنرال حمید ګل صاحب رحمت الله علیه د هغې فرزند جناب چیرمین عبدالله حمید ګل صاحب چې د تحریک جوانان پاکستان او کشمیر زموږ مرکزي چیرمین دی. زه ستاسو ټولو د دې کلي د دې مشرانو د حاجي ګلمت خان د هغې خاندان ټولو معزز مشرانو ډېره شکریا ادا کوم چې ډېر یو ښایسته پروګرام تاسو انعقاد کړی دی او دې کې چې کوم تکړه ملګري دي کوم چې دا پروګرام ارینج کړی دی د هغې پیر طیب خان، پیر طارق شاه، خورشید خان، عثمان خان، سجاد خان، دغه شان ډېر ملګري دي، عرفان خان شو، نومونه خو ډېر دي. خو زه به دا ووایم چې دا ټول عمر شارټ خبرې به کوم، ټول عمر دلته دنیا مختلف پارټیانې راغلي دي، چا یو ډیلا کې شته، چا بل ډیلا کې شته. خو زه به یو شارټ خبره وکړم، دا ټول عمر تاسو چې کوم دی په دې نورو پارټیانو باندې ځان دوکه کړی دی. خو زه به دا ووایم دا یو ځل په موږ هم ځان دوکه کوي، انشاءالله تاسو به دوکه نه وئ، تاسو به وایئ چې دا مخکې نه موږ په دې پارټۍ کې هم دې تحریک کې وې. دا یو سیاسي تحریک دی او دا تحریک داسې وګڼئ چې ستاسو د سربند نه والا انشاءالله سټارټ موږ واغستو او په ټول KPK کې به انشاءالله ستاسو دا چې تاسو کوم معزز او قدرمند پښتانه وئ او قبایل وئ زه تاسو ته سلام کوم. خو انشاءالله زموږ تاسو نه دا امید دی چې کوم نن تاسو دا پروګرام کړی دی دا صرف دا اول او اخر به نه وي، دا به تاسو انشاءالله دې تحریک کې دا پروګرام ستاسو جاري او تر مرګه پورې به وي او انشاءالله چې زموږ لایق څه خدمت دي زموږ ضلعي سیکرټریټ په حاجي کیمپ کې زموږ ډسټرکټ سیکرټریټ دی، زموږ صوبایي سیکرټریټ په ورسک روډ باندې دی او انشاءالله چې څه خدمت دي غاړه بنده انشاءالله تاسو سره موږ څنګ په څنګ ولاړو. ډېره مننه. د ټولو نه مخکې معزز مهمان چیرمین تحریکي جوانان پاکستان عبدالله حمید ګل صاحب ته پخیر راغلی ویم او نور معزز مېلمنو ته او د دې علاقې چې څومره معزز حاضرین راغلي دي ټولو ته السلام علیکم. زمونږ دا تحریک جوانان پاکستان الحمدلله دا په پاکستان، په کشمیر، په ګلګت بلتستان الحمدلله د پاکستان په هره کونه کې دي او الحمدلله دا تحریک چې د چا نه شروع شوی دی د هغې بانی جنرال حمید ګل رحمت الله علیه چې هغه دنیا منلی دی. سجید صاحب د څومره خاندان دی د هغې ملګري دي، دوستان دي، رشته دار دي چې څومره خلک دلته کې راغلي د ټولو ډېر زیات مشهور یم او د هغې نه زیات دلته کې چې کوم پولیس شاف په ډیوټۍ باندې مامور دی د هغوی ډېر زیات شکریه ادا کوم. که هغه فوج دی، که هغه FC ده، که هغه پولیس دی، که هغه فرنټیر کنسټیبلري ده، زه دا پروګرام د هغوی په نوم کوم باندې ځکه چې نن دا ستمبر میاشت ده، دا د ستمبر میاشت او ستمبر میاشت کې تاسو ته به ښه پته وي چې ستمبر یو تاریخ راځي او دا زموږ د دفاع ورځ ده او د دفاع په ورځ باندې موږ چې څومره زموږ دفاعي فورسز دي چې هغه زه بار بار نومونه نشم اخیستی، تاسو ټول ته پته ده که چیرمین عبدالله حمید ګل صاحب، جنرل حمید ګل، پاکستان زندہ باد، پاکستان پاکستان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز علاقہ والے جناب پیر طارق شاہ صاحب، پیر طیب خان صاحب، عثمان خان صاحب پہ کھڑے ہیں، پورے سورج کے سامنے کھڑے ہیں، یہ لڑکے کھڑے ہیں پیچھے پورے ذرہ بکر پہن کے، گنے اٹھا کے، بلٹ پروف جیکٹس کے ساتھ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے میگزینز لگے ہوئے ہیں، بھاری بوٹ پہنے ہیں، اندر اونی جرابیں پہنی ہوئی ہیں. کیا یہ پاکستانی نہیں ہے؟ کیا ان کو گرمی نہیں لگتی؟ کیا ان کو دھوپ سے معافی ہے؟ یہ صبح سے کھڑے ہیں. ہمیں فخر ہے اپنے ان جوانوں کے اوپر جنہوں نے ستاروں پر کمند ڈالی، جنہوں نے اپنی وردیوں کے اوپر گولیاں کھائیں، انہوں نے ہمارے مستقبل کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا. ان کی بھی مائیں ہیں، ان کی بھی بیگمات ہیں، ان کے بھی بچے ہیں، ان کے بھی گھر والے ہیں، ماں باپ ہیں. انہوں نے پاکستان کی شہادت کو جو ہے مقدم سمجھا اور کہاں وہ مائیں موجود ہیں جنہوں نے کہا ہمارے 10 بیٹے ہوتے تو بھی اس ملک کے اوپر قربان کرتے. سلام ہے ایسی ماں کو. جس ملک کے اندر ایسی مائیں موجود ہو
اس کو شکست دینا ناممکن ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، بھارت ذلت آمیز شکست کے بعد، دمے کی طرح مار کھانے کے بعد، اب جو ہے دہشت گردوں کے ذریعے کاروائیاں ڈال رہا ہے، اور یہ کوششیں دن بدن زور پکڑ رہی ہیں۔ سال کے آخر کے اندر ایک جنگ اور آ رہی ہے۔ یہ جنگ اگر ہم چاہیں گے یا نہیں چاہیں گے تب بھی ہمیں لڑنی پڑے گی۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے سیاسی اختلافات کو دور کر دیں۔ میں نے یہ تمام ممالک کے نام لیے، ان سب کے اندر انقلابات رونما ہوئے، لیکن ان تمام ممالک کے اندر افواج پاکستان کو کسی نے نشان